دا حضرت خواجہ پیر سباق بابا جی نور اللہ تعالی مرقدہ قول مبارک دے چے شریعت او طریقت لازم او ملزم دی. بابا جی مبارک ارشاد فرمایو چے دا سلوک پلار کے ترقی پدری اسی زنو باندی رازی پا ذکر مراقبہ او رابطہ. اس کا دا یو سالک دا ذکر او مراقبہ عمل کمی او دے دا خپل شیخ او مرشد سر مسلسل پا رابطہ کی نو دے بخامخا ترقی کی. بابا جی مبارک ارشاد فرمایو چے دا خپل شیخ او مرشد دا خپل مورید سرا مینا دا پلار دا مینا و محبت نا یو پسل چند زیادی. اوز پا دیر ادب و احترام دا دی موقع پا مناسبت دا خپل و درنو خیالاتو زمون سر دا شریکولو دا پارا التجا و خاص کوم خپل مرشد مبارک تا جاغی تشریف فرماش. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف رسله وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مند حاضرين اوریدونکو الله جل شانه فضل و احسان دی پمگو تاسو چی پدا سیو مبارک مجلس کی الله جل شانه منگا راجم کو چدا غی نسبت کی گیا قائد و جہان صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا او بیا دموی مبارک دیدار الله جل شانه زمونگا دا ٹول نصیب کو. الحمدللہ و شکر للہ. اللہ تعالیٰ دے محترم حاجی امیر گل سے پکور کے خیر و برکت نورم زیاد کی او دا خیر او دا فیض دا سلسلہ دے اللہ تعالیٰ جاری و ساری و لری او دا دموی مبارک فیوزات و برکات اللہ پاک زمونگا دا ٹول نصیب کی. حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سیف من سیوف اللہ و طویل کی جلیل القدر صحابی دے پا جہاد کی دا دشمن دا طرفنا گزارو نا کی گی لاس پا لاس باندی دا ترو جنگ دے او پا غی کیا غی دا اس نرا کزی گی دا خلکو چو ور تا خیال شنو پریشان شو دا غی دا خیال جوڑی دشمن پا دی باندی حملہ کردی دا او دی دا اس نرا غرزولی دی. لگ سات پس خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ بیا پا اس باندی کین استو اخبال جہاد جاری و ساتلو. اللہ جل شانہو اگا جہاد کی دیتا فتح ورکا رستو چی چاہ تپوس کولو چی تاسو پا خپل اختیار باندی دا اس نکو شوی وی دا خوڑی را عجیبا دا دم رسخ جنگ او دا دشمن گزارون لاس پلاس او پا غی که بیا تاسو دا اس نکوس شوی یو لک سات پس بیا پا اس باندی کین استی او اگا خپل جہاد مجاری ساتلو.
نو حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اغی و تو فرمیل چی زمانہ ٹوپے غرزے دا او دغا ٹوپے چی ونو پا دیکی دا قائد و جہان صلی اللہ علیہ وسلم موئے مبارک دے دا ما چی سمر جہادونا کری دی او پا غی کہ اللہ پاک ما تا فتوحات را کری دا دا دی موئے مبارک برکت دے او چې کله هغه سرنه دا ټوپه بیا ښکته لاړه نو هغه دا نشو برداشت کولی چې دا عقائد او جهان صلی الله علیه وسلم موی مبارک دی ښکته لاړ شي او زه دې په اس باندې پاس کینم. نو هغه هغه د خطرې حالت کې د اس نه کوز شو او هغه ټوپه یې اوچته کړه او په سر باندې کېښوه او د هغې نه پسې بیا خپل جهاد جاري وساتلو او هغه جنګ یې د الله په فضل باندې وګټلو. نو د موی مبارک په قدر باندې هغه خلک پوهېدل. الله جل شانه دې محبت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمونږ نصیب کی. دا مجلسونه چې جوړیږي د هغې غرض او مقصد هم دی چې زمونږ د مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت زیات شي. من احب شیئا اکثر ذکره, سوچ د یو شی سره محبت کوي نو د هغې کثرت سره ذکر کوي. او اذا تکرر تقرر, سوچ د یو شی تکرار کوي نو هغه پړه کې قرار مومي. نو چې د محبت خبرې ډېرې کیږي نو محبت زړونو ته وردن نشي. نعتونه چې بنده اوري د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د ژوند مبارک حالات هغه اوري مطالعه کوي نو هغې سره هغه محبت کې اضافه راځي. او ایمان چې دی هغه اله کاملیږي چې محبت کامل شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره. روح ایمان, مغز قرآن, جان دین, هست حب رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم. د ایمان روح او د قرآن د تعلیمات و مغز دا محبت دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. دا پیغمبر علیہ السلام محبت جس سر زیادتی کی آغا مجلسنا, آغا خبر, آغا محافل, آغا ناستا, آغا دیر باعث دا خیر و دا برکتی. اللہ تعالیٰ دے دا مجالس و برکات زمونگا استاس و نصیب کی. د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک محبت چ سمر زیاتیگی دمر پ انسان کے بیا د اتباع غا جذبہ زیاتیگی. زکہ سوک چا سر امینہ کئی نو دا غا غا طریقے, دا غا تعلیمات, دا غا غا ناستا ولاڑا, دا غا غا زندگی, دا عرص بیا غا تا محبوبی. زکہ دا محبوب سر منصوب چ سشی وینو آغی سر بیا دا دمینہی د حرمین شریفین سره مینه, د دین سره مینه, د صحابه کرام سره محبتی, د اهل بیت عظام سره محبتی, د اولیاء الله سره محبتی. د دې ټول محبتونو هغه مرکز او محور چې دی هغه ذات اقدس دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. د هغه مبارک د ژوند مبارک حالات دا چې څومره بیانیږي نو دا غی اغا انوارات, اغا برکات اغا خلق و ترسیگی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ اغا زمونگ دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا تذکر متعلق وی چی اعید ذکر نعمان لنا ان ذکرہ هو المسک ما کررته یتضوع. وی مونگ تا دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا اغا تذکر را تبیا بیا کواہ ذکر چی دا غدا تذکرہ دا سے مشک دی چی سمر دا بیانی گی او مگلکی گی دمر دا دی اغا خوشبوز یاتی گی. نو چی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تذکرے سرا پا مجلس کے انوار او خوشبوز یاتی گی نو چی امام ابو حنیفہ سے دا چا دا اتباع دا برکت امام گرزی دل دے دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د دین خدمت کړی دی او په دغه نسبت باندې هغه ته امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه ویل کیږي. دا غید خاطر امام صاحب ته دغه مقام حاصل دی
نو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تذکرہ کیږي نو په هغه مجلس کې به بیا څومره انواری څومره به په هغې کې برکات وي. نو داسې مجالسو کې حسن نیت سره او د ډېر ادب سره شرکت پکاري. الله جل شانه د زمونږ ادب نصیب کی، الله پاک د زمونږ حسن نیت نصیب کی. دنیا کې دو قوتونه دي، دې وخت کې د هغې په خپلو کې مقابله ده. اهل حق لګیا دي هغوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعلیمات خپلول غواړي، نورو خلکو ته رسول غواړي. او په مقابله کې داسې خلک دي چې هغوی د دغې رڼا د مړې کولو کوشش کوي. کفار هغوی په دې کوشش کې دي چې د اسلام د رڼاګانې دا مونږ دنیا ته رسېدو ته پرېنږدو. مسلمان د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه کټ شي، او د هغې دپاره هغوی مختلفې حربې لګیا دي استعمالی. د یو عام غوندې انسان په شکل کې پیغمبر علیه السلام مبارک دنیا ته پیش کوي. سره د دې چې هغوی د پیغمبر علیه السلام کمالات مني، دا هغوی اعتراف کوي چې د دنیا یو لوی قانوندان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. دا هغوی مني چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بې مثاله ماهر تعلیم دی. هغوی دا مني چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو عظیم الشان سپه سالار دی، یو مصلح دی، او د علاقې او د وطن خیرخوا او رهبر او رهنما دی. خدا نه مني چې دا خدای پیغمبر دی. په دې وجه هغه خلک په اسلام کې نه دي داخل. اسلام کې داخلېدو دپاره دا ضروری ده چې مونږ د الله جل شانه وحدانیت ومنو، د انبیای کرامو نبوت او رسالت ومنو، او د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رسالت سره ختم نبوت مونږ ومنو. ځکه قادیانان هغوی د توحید او د رسالت د منلو دعوه خو کوي، خو مرزا ته اخیری پیغمبر وایي. نو مرزا قادیانی هغه خود یو شریف انسان حیثیتم نه لري، نو څنګه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مقابله کې دا هغه تعلیمات دی خلکو ته وړاندې کوي؟ نو داسې مجالس چې جوړیږي دې دپاره جوړیږي چې د مسلمان په زړه کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه محبت زیات شي، او د ته صحیح عقیده معلومه شي، دې په دې باندې پوه شي چې زمونږ فلاح او زمونږ کامیابی هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په تعلیماتو کې ده. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله پاک زمونږ د پاره نمونه ګرځولې. لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. اوس مونږ مسلمانان د پیغمبر علیه السلام دنیا ته د راتلو نه مخکې د دنیا چې کوم حالاتو دا غی تذکریم کو اغا اورو، بیا دا غی مبارک دنیا ته د تشریف راوړو نه پس چې کوم انقلاب راغلی دی، کوم انوارات خواره شوی دی په دنیا کې، کوم برکات راغلی دی، دا غی مونږه تذکری کو اغم بیانو. دا غی باوجود اغا تعلیمات چې د کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک مونږ ته تعلیم راکړی دی، او د څه دپاره چې الله جل شانه هغوی رالېږلي دي، هغه تعلیماتو خپلولو کې مونږ مسلمانان ډېر حده پورې کمزوري دا مونږ اختیارو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغې داسې یو کامل نظام مونږ ته راکړی دی چې په هغې کې اعتدال دی، چې کوم ځای کې د سختۍ ضرورت وي نو هغه ځای کې سختي هم کړې ده، او چې کوم ځای کې د نرمۍ ضرورت نو هغه ځای کې نرمي اختیار کړې ده. مونږ ته هم دا پیغام راکو چې تاسو هم د سختۍ په ځای کې سختي او د نرمۍ په ځای کې نرمي دغه تاسو اختیاروئ. دغه طریقه ده د اسلام. سختي هغې مبارک مثلا کوم ځای کې کړې ده؟ د بني مخزوم یوې زنانه غلا وکړه، فاطمه د هغې نومو. اغه خلکو ته اغه حکم معلومو چې دې ته دا سزا ورکول پکار دی. ایران پیغمبر علیہ السلام مبارک تا.
چې تاسو د دې فیصله وکي هغه مبارک وته هغه سزا وورله دی وی چې نه دا خو سردار قوم سره تعلق ساتي دا خو د یو معزز خاندان سره تعلق ساتي نو که په سزا کې دې د پاره څه تخفیف وشي څه نرمي وشي حضور پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې مخکنی قومونه چې هلاک شوي دي په دې وجه چې هغې کې به یو غریب انسان هغه څه غلطي وکړه هغه ته به سزا ورکول یو مالدار سړي به هغه جرم وکړو هغه ته به هغه سزا بیا نه ورکوله د مالدار او د غریب په منځ کې به هغه امتیاز راوستو هغه قانون شرعي چې و هغه به په ټولو باندې الله جل شانه رالیږل او دی به هغه عمل به هغې نه کولو نو دا خو د بني مخزوم فاطمه ده که زما د لور فاطمه خدای ما که داسې کار وکړي غلا وکړي نو هغې ته به هم دغه سزا ورکولې کېږي ځکه زمونږ په اسلام کې مساوات دی عدل دی نو دغه ځای کې فیصله به ظاهر داسې سخته معلومیږي چې وګوره نرمي پکې اختیار نه کړه چې کومه سزا ده هغه ورته ورکول پکار دي د نرمۍ مثالونه هم شته دی حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته یو صحابي راغله وی مانه دا فلانې غلطي وشوه د روژې په حالت کې داسې یو ارتکاب رانه وشو چې هغې سره روژه هم ماتیږي او جرم حسابیږي چې د هغې کفاره به سي په څه باندې به زما هغه غاړه خلاصه شي حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم وته فرمایل چې دې دپاره ته روجی ونیسا هغه ورته وایي چې د روجې د وجې نه خو دا ارتکاب د دې جرم زمانه وشو ای ورته وفرمایل چې شپېتو مسکینانو ته ډوډۍ ورکړه هغه ورته وایي چې زه خو ډېر غریب یم دغه وس او طاقت مې نشته دی چې شپېتو مسکینانو ته زه خوراک ورکم مونږ خو بېګا هم دغه شانتې ناره تېره کړې ده حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته داسې د خیرات څه کجورې راغلې وې هغې مبارک وفرمایل چې دا کجورې دا ته په هغې صدقه کې په خلکو باندې تقسیم کړه دا صحابي مبارک ورته وایي چې د الله تعالی رسوله صلی الله علیه وسلم په نور چا به تقسیموم زمانه به م لا زیات غریب څوکي پیغمبر علیه السلام مبارک ورته مسکی شو او ته یې وایي چې بس دا ته خپل کور ته یوسه خدا حکم چې دی دا صرف ستا د پاره دی بل چا د پاره نه دی پیغمبر علیه السلام مبارک نرمي هم فرمایلې ده سختي هم فرمایلې ده جهادونه هم کړي دي عفو هم کړی ده د معافۍ اعلانونه هم کړي دي نو په دې کې مونږ ته هم دا پیغام دی چې تاسو به د شریعت مقدسه پابندي کوئ د الله پاک او د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم تعلیمات ته به تاسو ګورئ نو چې کوم ځای کې سختي پکاري هغه ځای کې به سختي کوئ چې کوم ځای کې نرمي پکاري نو هغه ځای کې به بیا نرمي پکاري د دې انګریزي یو ماهر دی اول دی عیسائی او مارماډیوک پکتال د نوم دی دی وی زه په بیروت کې په یو اخبار کې به ما کار کولو بره چت کې زما دفتر و لاندې بازار کې جګړه جوړه شو دوه کسان دي په خپلو کې په جنگ دي وی زه لاړم دا جنگ مې خلاص کو یو مشر سړی دی بوډا دی یو ځوان دی دواړه په جګړه وو وی هغه بوډا سړی دی ځوان ګریوان نیولی دی او بدرد وته وی او دا ځوان چې دی دی وته خاموش ولاړ دی او څه وته نه وی نو چې ما د دې دا جنگ خلاص کو نو بیا مې دې ځوان ته وویل چې هغه کس خو بوډا و که تا ورته یو دیکم ورکړې وې نو راغورځېدلی به خو ته خو ورته بالکل خاموش ولاړ وایي هغه ما ته وایي چې د دې سړي دا یهودي دی او د ده په ما باندې پیسې دي او نیټه یې راسره یخې وه په هغه مقرره نیټه کې ما ده ته هغه پیسې واپس نه کړي نو دې د دې حق لري چې ما سره سختي وکړي او ما سره د سختۍ سره جواز نو زه ملامت هم او ما ته د خپل مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم
دا فرمان را مختکی دو چاگئی مبارک فرمائی من لم يرحم صغيرنا ولم يؤخر كبيرنا فليس منا سوچ زمونگا پا کشرانو باندے رحم نکی او زمونگا دا مشرانو قدر و احترام نکی نو آغا زمونگنا ندے نو دا مشرو ز کشرم او زمونگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات دادی چه تاسو دا مشرانو خاطر کوئی دا مشرانو قدر تاسو کوئی نو ما دا دا مشرے خاطر کولو او دے تا میں کہتا چھے دے حق بجانب دے نمازے کا خاموشی اختیار کا دا سڑے دا چھے کم دا دے اخلاصولو پسے تلیو دے وزی عیسائیو ما خما دا دے مسلمان دا خبر چھو رے دا دا پا ما باندے پزل باندے اثرو کو وی ما بے چھے دم رسونو کلو نوشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غیر شاد مبارک فرمائے لے دے او د مسلمانانو د پیغمبر په دې حدیث پاک کې او دغه په ارشاداتو کې دومره زور دی چې سونو کلونو تیرېدو نه پس مسلمان هغه د هغې پابندي کوي نو وایي ما وی چې دا حق دین دی او ما ته د دې اختیارول پکار دی وایي په هغه موقع باندې ما کلمه ووی او زه مسلمان شو هغې نه پس بیا ما غوښتل چې د دین اسلام د تعلیمات زموږ عیسایانو ته مورسي نو ما دا قرآن شریف ترجمه او کا پا انگریزی کی مخ کے مار مار دیو پیکتال دا غنمو رست بیا محمد پیکتال پا نم باندی اغا مشهور شد اغا ترجمه دا قرآن شریف اسا ملاوی گی نو دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا یو ارشاد مبارک باندی دا غزوان عمل اوکو اغا اغا دے دا بلکس دا مسلمانی دو ذریعو گردی دا زمونگا پا دین کے دمرا کاشش اللہ جل شانہو اخی دے چی دا خلق زان طرف تراکا گی خو اس دا اسلام پلا رکی رکاوٹ مونگا خپل مسلمانان جوڑ شی کسوک دا اسلام نمتاثر شی دا دین حق نمتاثر شی او اگئی دا غواری چی مونگا دا اسلام کے داخل شو اگا چی زمونگا دا مسلمانانو دے رویو تو گوری زمونگا دا قول و فعل دے تزاد تاو گوری دے خیانتون تاو گوری دے دوکو تاو گوری ناغی وی چی دغا شیب مانم بیا جوڑی گی دا ایمان دا غدیر لوی دولت نا دغا بنیادم محرومش دا دا چا دا وجه نا دا دا دے بے عمل مسلمان دا وجه نا پکار خدا چی مونگا دا اسلام پلا رکی رکاوٹ جوڑ نشو ہندوستان کی یو مقدمه جوڑا و پا یوزمکا باندی اندوانوی دا زمونگ دا مسلمانانوی زمونگ دا مسلمانانوی مونگ دی باندی جماعت جوڑا و اندوانوی دا استاسو دن نسنگ جماعت جوڑا وی بیا اندوانو ورطووی و استاسو دا مسلمانانو یو عالم دی مولانا الہی بخش اغا زور سڑے دی مشر سڑے دی او زمونگ پا اغا باندی اعتماد دی اغا نا تپوسو کئی دا دی علاقی سڑے دے کچر اغووی چی دا زمکا دا مسلمانانو دا بس دا و بیاستاسوی او که اغووی چی دا دی اندوانو دا نا بیا بیرا تپریدی بیا براسر جگڑی نکوی مسلمانان دی زیاد خوشحالش ایوی چی پا مسلمان باندی فیصله کئی نخور بشو و تبو آیو چی مولانا سیب پا دی زمکا باندی پا دی پلات باندی جگڑ دا او مونگا پا دی باندی جماعت جوڑو او اندوان رات نپریدی نو مولانا سی بخام خازم مونگا طرف داری کئی اغا باوی چی بس داد مسلمانانو دا نو چی مولانا سی بی عدالت تر آغخت دی اغا نا تپوس کئی چی تو وای داز مکا دا چا دا اغا و توی داد اندوانو دا مسلمانان پریشانشو چی گورت دا سی خبر اکی چیزا مونگا غطول مقدمه ستا دا دی بیان دا وجه نا ناکام کیگی نو که داسی دی ویلوی چی دا مسلمانانو دا اغوی زی دروغ نشم ویلی زما مبارک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رشتونه دی نو دا اغو مبارک تعلیمات مونگتا دا دی چی تاسو برشتی آوائی زی سنگ دروغ ویم دا حقیقت دی چی دا زی دا هندوانو دی اغو جج بیا خپل فیصلو لکلہ وی اس مقدمہ میں مسلمان ہار گئے اور اسلام جیت گیا
دی مقدمه کې مسلمانانو بهلا دا فیصله د اندوانو په حق کې راځي خو یې اسلام وګټل ځکه چې اسلام دې ته دا تعلیم ورکړی چې دروغ به نه وایي نو وګوره هغه دی هغه مسلمان عالم هغه په خپل دین باندې د دین په دغه حکم باندې عمل وکړو نو چې دی وایي چې اسلام جیت گیا نو هغه اندوان په دې خبره ډېر متاثره شو هغه وی ګوره دا اسلام داسې ښکلی دین دی چې که یو پلاټ د دوی د قبضې نه تلو هغې خیر دی مونږ ته پرېښو خو دروغ یو نه وي وی بس د دې وجې نه مونږ هم اسلام قبلو هغه ټول کلی د هندوانو چې و هغوی کلمه وي او مسلمانان شو او بیا اعلان وکړو دې پلاټ باندې به اوس مونږ جومات جوړو نو که په غصب یې راګیر کړی وي او جومات یې جوړ کړی وي هغه به څنګه و او چې په رضا سلا باندې هلته کې جومات جوړ شو د هغې څومره مزه شوه زمونږ مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغې چې اول د خپلې پیغمبرۍ اعلان فرمایلی د صفا په غونډۍ باندې خلکو ته چې و فرمایل چې زه تاسو ته خبر درکم چې دشمن په تاسو باندې حمله کوي نو تاسو به زما په خبر باندې یقین وکړئ خلکو ته یې ولې نه جربناک مرارا فما وجدناک الا صادقا وامینا مونږ په تا باندې ډېرې تجربې کړې دي مونږ ته نه موندلې مګر صادق او امین تا همیشه رښتیا ویلی دي او ته امانتدارې نو چې ته خبره کوې نو مونږ بیا ولې نه منو نو چې پیغمبر علیه السلام مبارک وته د خپل رسالت خبره کړې نو بیا ابو لهب انکار وکړو بیدبی وکړه تبا لک سائر الیوم الهذا جماعتنا و تا مونږ د دې دپاره راجمع کړي وو هغه ته الله پاک د هغه بیدبی سزا ورکړه سورت تبت یدا ابی لهب د هغه په مذمت کې الله پاک نازل کو پیغام پاک مسلمانانو ته دا ملو شو چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم صفات خو ډیر زیات دي خو د هغه یو صفت د صدق او بل صفت د امانت دا د ټولو نه اول دنیا ته ښکاره شوي دي چې کفار هم د دې اعتراف کولو چې ته مونږ صادق او امین موندلی نو هغوی به وي دا صادق دی او دا امین دی خو زمونږ د مسلمانانو مسله او مشکل څه دی خپل انفرادي زندګۍ کې د دروغو ارتکاب چې کوم قومي زندګي ده د چا په لاسو کې څه اختیارات دي د قوم امانتونه چا سره دي نو هغوی په هغه امانت کې خیانت کوي نو نه هغه صدق د مسلمان پاتې شو نه هغه امانت چې د کوم تعلیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورکړی دی عملا په هغې کې زمونږ مسلمانان څومره حده پورې کمزوري دي حالانکه پیغام دا دی چې والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون او هغه هستی چې هغې رښتونې پیغام د الله تعالی د طرفه راوړو او هغه څوک چې هغوی د دغې صدق تصدیق وکړو دا متقیان دي رښتونی پیغام چا راوړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغې پیغام صدق د هر چا نه اول چا تصدیق وکړو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په نارینو کې هغه ته صدیق اکبر ویل کیږي د پیغمبر علیه السلام مبارک د صدق تصدیق کولو چې دا مبارک رښتیا وایي او زما په ایمان دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه صدیق اکبر دی هغه زمونږ دپاره نمونه دی چې د مخبر صادق صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو عملی نمونه دی صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ د شام په سفر باندې تلی و هلته کې یو خوب ولیدو دا هغه ځای راهب ته هغه خپل خوب بیان کړو هغه ورته وی ستا د خوب نه دا اندازه لګي چې ستاسو په مکه مکرمه کې به نبی آخر الزمان صلی الله علیه وسلم د نبوت اعلان وکړي او ته به پې د ټولو نه مخکې ایمان راوړې او بیا به ته د هغه خلیفه جوړیږې بیا چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک خلکو ته د خپل نبوت هغه پیغام هغې ورته ورسولو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ته فرمای چې ما ته خو مختصر غونتی بیان تاسو کوي
پیغمبر علیہ السلام مبارک وته فرمای چې زما د پیغمبرې دلیل چې دې ستا د پاره استا غ خوب د شتا په شام کې لیدلې دې ابو بکر رضی الله عنه دا غ خوب الخ چاته نو ویلې خدا خبر وته نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې ورکی دا د دې خبرې دلیل دې چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا الله تعالی حق پیغمبر دې او په ذریعه د وحی دغه وته الله جل شانه ښکارا کوي حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک هغه چې معراج شریف نو واپس رالل نو ام هانی رضی الله تعالی عنها دا هغه په مخ کې خبرو کا چې بیګا د شپې په لږه غونته حصه کې الله پاک ز اسمانونو ته بوتلم معراج شریف هغه وشو او بیا زه واپس رالم زما چې دا خلق د دینه خبر کم ای مبارک چې روانه ده نو د لمن ندی بی بی مبارکی پیغمبر علیہ السلام مبارک اونی وو وی دا خلق دی اسے مخالفت کئی دشمنی در سره کئی او چې اوس وته ته دا خبرمو کی چې بیگا د شپې په لګی سکه زو بر اسمانونو ته لاړم او نظاره د اسمانونو الله جل شانه ما تخکار کی نو بیا به دا خلق نورم تا سره زیاته دشمنی کئی نو فیل حال ته دا خبره خلقو ته مکو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم و تفرمائی چه ما تا اللہ جل شانہو سخو دلی دی سیرا ترا کڑی دی اغا بز خلکو ترسون چه ای مبارک خپل کور نروتل ابو جہل و تپ مخورل ابو جہل خو او ابو جہل دا جاہلان و پلار نا اغا پیغمبر علیہ السلام تا وی چه وای کنس نوی تازشتا دی دا اغا مطلب دو چه خانده کولا چې پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې ما ته وحی راځي نو دې به خندا کوي ټوکې به کوي نو چې ابو جهل تپوس کوي چې څه نوې تازه شته پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایي چې آو تازه خبر دا دی چې الله جل شانه زه معراج شریف ته بوتلم د شپې په لږه حصه کې زه لاړم او واپس رالم ابو جهل ورته وي دا خبر به ته د خلکو مخکې وکړي پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایي چې آو دا خو حقیقت دی ابو جهل خوشاله شو په دې خیال باندې خوشحال شو چې بس اوس خدا خبر ادا سي ده چې څوک به ورسره مني نه نو دشمنان به نورم سیوا شي په دې کې د ابو جهل ملاقات شو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره ابو جهل ورته وی و یا غستا یار خو سبل څه خبرې شروع کړې دي ابو بکر صدیق رضی الله عنه تعالی د پیغمبر علیه السلام د خلی مبارک نه دا ارشادات نو بیان شوي ملاقاتم لانو شوی نو ابو جهل ورته وی ګوره هغه خو دا خبرې کوي چې د شپې په لږه حصه کې بره لاړم اسمانونو ته واپس بیا رالم اوس دا خبره چې ده دا د منلو خبرې دي چې د خلکو ته کوي نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه ورته فرمایي چې هغه فرمایلی دي نو دا حقیقت دی وی څنګه یاري چې ابو بکر د آقا کړی ده دغه سیمینه په دنیا کې وای چا کړی دا چا ورته وی چې یار دی وای لا مکان نه رالم صدیق وی ټیک ده چې خبره یار زما کړی دا هغه وی چې زما یار کړی دا زما مبارک محبوب صلی الله علیه وسلم خبره کړی دا نو بس ټیک ده زما په ایمان دی نو منلو والا دغه شانتی اچھا څوک نه مني دغه ابو جهلو پیغمبر علیہ السلام ته وای چې زما د لاسو کې څه دي کدی یو وی زبه در باندې ایمان راوړو آی مبارک وته فرمایل دا ستا لاسو کې څه دي که هغې وی چې دا د الله پاک حق پیغمبر دی نو بیا وی دا خو به ډېره لویه خبره نو د هغه په لاسو کې چې کوم ګیټي وو هغې وی اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله پکار دی چې ابو جهل منلی وی چې دا خو ډېره لویه خبره ده نو دغه کاڼي وغورځول او پیغمبر علیه السلام ته وایي وایي ستا جادو په کاڼو باندې هم چلیږي نو چې معجزې ته څوک سحر او جادو وایي نو د هغه نه زیات غټ کافر بیا بل څوک کیدای شي نو دنیا کې دغه دوه قوتونه لګیا دي دا مقابله ده داسې مجلس چې هلته کې د محبت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبر وشي او د اتباع سنت خبرې کیږي د دې مطلب دا دی چې
دا د کامیابی غلار د چکم الله جل شانه مونږ د پاره را لېګلې ده اتباع د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. نو الله پاک دې د پیغمبر علیه السلام مبارک کامل محبت زمونږ نصیب کړي. الله جل شانه هغه مبارک ته څومره کمالات ورکړي هغه ورکولو والا ته پته ده چې چا ته ورکړي دي هغه مبارک محبوب صلی الله علیه وسلم. حضرت آدم علیه السلام دا غید تعظیم دا پارا الله جل شانه ملیکو ته حکم وکړو چې تاسو آدم علیه السلام ته سجده وکړئ. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. مونږ ملائکو ته وویل چې تاسو آدم علیه السلام ته سجده وکړئ. هغه سجده وکړه ما سوا د ابلیس نه. نو دا تعظیم د حضرت آدم علیه السلام چې ملائکې ورته په سجده باندې پرېوتې دا ډېر لوی مقام دی چې الله پاک آدم علیہ السلام تا ملائکی پا سجدہ باندے او غرزولے او دا سجدے حکم ورتوکو. زمانگا دا مبارک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تعظیم خبر چراغ لے دا اللہ جل شانہو التا کی فرمائی چی ان اللہ و ملائکتہو یصلون علی النبی. یعنی دا سنا فرمائی چی اے ملائکو تاسو دروش شریف ہوئے یا اے مسلمانانو تاسو دروش شریف وای. دا تعظیم دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. ملائکو دروش شریف ویلوی مسلمانانو ویلوی بس تعظیم بشه او د پیغمبر علیه السلام خود پیغمبر علیه السلام د تعظیم خبره چې کله راغلی دا نو الله جل شانه فرمای ان الله وملائکته یصلون علی النبی. بشک الله تعالی او د الله فرشتې اغی درود لیگی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. بیا مومنان تا فرمائی چی مومنانو تاسم پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام وائی درود و سلام پی وائی. نو ال تا دادم علیہ السلام خبر چی وا اغی کہ اللہ پاک دا ندی فرمائی لی چی اللہ پاکم سجدہ کئیو ملیکو تاسم سجدہ کئیو. او دل تا چھتا پیغمبر علیہ السلام دا تعظیم مبارک خبر را غلی دا نو اللہ پا فرمائی ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی. او آغازے کی دا سجدو ٹک را غلی او چھ سجدہ او کا ملیکو بزا کسا ختم شو دا دا ماضی و واقعہ دا بس تیر شو. خوچے کل دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا تعظیم خبر دا نو ال تا دا سندی فرمائی لی چھے ملیکو پی درود و سلام اوی نو بس کیسا تیرا شوا. نوال پسی فرمائی چی یسلون علی النبی اللہ دا اللہ جل شانہو ملیکی اغی درود لیگی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. نو علتا کسی غد مازی دا و دلتا کی مزارے دا مزارے کی استمراری دا سلسلہ دا درود و سلام دا اللہ جل شانہو غخت چی دا دے جاری وی. نو دا صلاة بیانیو فرمائلو چا اللہ پاک او ملیکی صلاة لیگی مومنانو تاسو صلاة و سلام وائی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. نو پا صلاة باندی انسان تا ثواب ملاویگی او پا سلام باندی جواب ملاویگی. چا تاسو صلاة وائی نو تاسو تا با ثوابونا اللہ درکی من صلی علی واحدتا صلی اللہ علیہ عشرہ. چاچی ما باندی یوزل دروش شریف ہوئی اللہ پاک پاغا باندی لس رحمتون نازلی نو پا دروش شریف باندی سوابون ملاوی گی انسان تا او چی دا مومن سلام لیگی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو دا سلام پا جواب کسی وی سلام وی بیا نو دا مومن دا پار دا دینا لوی اعزاز بلکم کی دیشی چی دے سلاتم لیگی و سلامم لیگی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک. نو دا مجالس دا دیر قیمتی مجلس سنائی او دا دی غرض و مقصد دائی چی مونتا معلوماتمو شی زمونگا محبتم زیاد شی او بیا دا اتباع سنت اغا جذب پا مونکی زیاد شی دا غا تعلیمات دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غا بغیر کامیابی نحاسلی گی. نو اللہ جل شانہو دی مونگتا توفیق راکی جی دا خپل مبارک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرا کامل محبتو کو دا غی مبارک
د سنت او اتباع کو خپل زندگی کې انفرادي ده او کې اجتماعي ده چې پاغې کې مونږه پیروي وکړو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک. الله پاک دې دغه حاضری زموږ استاد خپل دربار کې قبول کړي او دغه سعادتونه دې الله پاک بار بار زموږ استاد نصیب کړي. دا جسې په دې کور کې دې الله خیرونه برکتونه نورم زیات کړي او د ټولو حاضرینو دې الله پاک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت نصیب کړي. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. دروس شريف وآي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله زمد طول حاضر اخبر دربارك قبولك. يا الله ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم محبت مناسبك. يا الله ده حضور پاک صلى الله عليه وسلم اتباع مناسبك. يا الله ده حضور پاک صلى الله عليه وسلم شفاعت مناسبك. يا الله ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم ده مبارك جنډې لاندې مونږ ټول د خپلو مشرانو کشرانو دوستانو سره راجمع کې. یا الله د حرمینو شریفینو ادب سره حاضری بار بار زمونږ نصیب کې. یا الله د حاضرینو ټول مشکلات آسان کې. یا الله د دې حاضرینو چې څه شرعي حاجتونه دي خدایه په پوره کولو باندې ته قادر یې. یا الله د ټولو شرعي حاجتونه پوره کې. یا الله د دې مجلس پاک هغه فیوزات برکات زموږ د ټولو نصیب کې. یا الله په عالم اسلام باندې خپل رحم وکې. یا الله د مشکلات د مسلمانانو آسان کې. فلسطین مسلمانانو سره د دنیا ټولو مسلمانانو سره خدایا خصوصي امدادونه وکې. یا الله د کفارو ټول سازشونه ناکامه کې. یا الله زمونږ د ملک باندې رحم وکې. یا الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعلیمات په دې ملک نافذ کې. یا الله د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په مقدس و مبارک و لاسو اوبه د حوض کوثر مناسب کې. یا الله د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې حق دین خدمت زمونږ نصیب کې. یا الله د مشرانو قبرونو باندې انوارات او برکات نازل کې. یا الله د ټولو کشرانو اصلاح وکې. یا الله زموږ ټول کشران د دین خادمان جوړ کې. یا الله د فتنو نه د شرونو نه د ټولو ته حفاظت وکې. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.